په افغانستان کې ټول ټاکنې وشولې، په هغه کې اشرف غني بریا موندله. دعا ورته کوو چې خدای پاک دوی ته په افغانستان کې د سولې او امن راوستلو کو همت ورکړي، او دوی همت وکړي چې دغه یعنی دا وطن افغانستان یو سولهییز ملک جوړ شي، په دوی کې سوله وي، نه د یو لخوا هم مرګونه نه وي بلکې ژوند وي. خدای مو خوشحال لره، خدای مو آباد لره. یو جهان مننه.